فرمایش منه منه ټول په ګډه یو استاد راو وای څنګه وای نواب کې با اکل چی او موږ ور پتی نواب اکل غمای وطن دو سید افغان سنم او ته په خپل ز په خپل او دا باز خلک موږ سمول و زاد خلک ډیر دي کرا دې په نوم نه خلم ابو داګان دي کرا ابو داګان موږ د ګور ته خپل سره څنګه ځاله تا ابو دا کوند ورته دا کا ته سم لا سم لا کا لا لا سم هغه په خور ورکړي هغه په چا کې نه وي ಜನಂದಿ ಜನಂ ಕಗುರ ರಾವಣ ವಸನೆ ರಾವಣ ನಿಂದ ರಾವಣ